د 203 تندر قلور دوای پکتیا کې 18 طالبان وژل شوي او 9 نور ټاپیان دي. او خوست کې د چرګانو د دانې تولیدي فابریکه فعاله شوه. د نیوز پری چینل لیدونکو ستړي مشئ پام وکړئ تازه لاندو مهمو خبرونو ته. په پکتیا کې د 203 تندر قلور دو چرواکي وایي په دې ولایت کې 18 وسلوال طالبان وژل شوي او 9 نور ټاپیان دي. د دې قلور دو وایاندې مل محمد رسنیو ته ویل چې تیره شپه افغان ګډ ځواکونو د هوایي قواو په ملاتړ د پکتیا ولایت د سیدکرم ولسوالۍ په اړوند سیمو کې هوایي او ځمکني عملیات کړي. محمد زیاته کړه 18 وسلوال طالبان وژل شوي او 9 نور ټاپیان دي. د جګړې سیمه کې د شپږو جنګیالیو جسدونه پاتې او همداراز 4 رادې وسایط مهمات او زیاته اندازه درانه او سپکه وسله له منځه وړل شوې ده. هاخوا د سیمې خلک بیا وایي عملیاتو کې د ماشومانو په ګډون یو شمېر عام خلک هم زیانمن شوي. خو د پکتیا د امني قمندانۍ ویاند حیات الله نظامي ازادي راډیو ته ویل چې یو ماشوم د طالبانو له لوري د توغول شوي هوان مرمۍ له امله ټپي شوی. وسلوالو طالبانو تر اوسه د دې عملیاتو په جنګ کې د زیانمنو ملکي وګړو په اړه تبصره نه ده کړې. خو د دې ډلې ویاند ذبیح الله مجاهد رسنیو ته په تازه استول شوي اعلامیه کې ویلي چې د افغان او بهرنیو ځواکونو له لوري د هوایي او ځمکنیو عملیاتو په غبرګون کې په د دوی جنګیالي په دفاعي حالت کې پاتې نشي او په خپله جنګي پالیسۍ کې به بدلون راولي. او پرون جمعه په خوست کې د خصوصي سکتور په چوکاټ کې د چرګانو د دانې نسبتا لوی تولیدي فابریکې چې په یوه شپه ورځ کې د 15,000 بوجیو خوراکي تولید ظرفیت لري فعالیت پیل وکړ. په یاده فابریکه کې چې یو تن خوستي پانګوال 1.6 میلیونه افغانۍ پانګونه کړې د اوس لپاره 120 تنو کارګرو ته پکې د کار کولو زمینه برابره شوې ده. د یاد فابریکې یو تن مسؤل عبدالله بور ازادي راډیو ته ویل د فابریکه به د نورو ولایتونو سربیره ګاونډیو هیوادونو ته هم د چرګانو د خوراکي صادرات ولري. بل لوري ته د خوست چارواکي وایي هغه کسان چې غواړي د ولایت کې پانګونه وکړي هغوی ته به د امنیت په ګډون ټولو لازمه اسانتیاوې برابرې کړي. بل لوري ته د خوست والي محمد کټوزي پانګوالو صنعتکارانو او هغوی سره چې د ولایت کې پانګونې ته لیوالتیا لري د هر ډول مرستې ژمنه وکړه. سره له دې چې خوست کې ډیره پانګوال پر تولیدي فابریکو پانګونې ته لیوالتیا لري خو بیا هم د چارواکو د پرلهپسې ژمنو سره له کلونو راهیسې د صنعتي پارک د فعالېدو په مخ کې ټولنیزې ستونزې نه دي هوارې شوې. لیدونکو له ملته مننه ښې چارې.